د سعودي عربستان حکومت بیا ښځو ته څنګه ازادي ورکړې ده؟ راځئ دغه ویډیو راسره طرفه وګورئ تر څو له حقیقتونو خبر شئ. په سلامونو مهرک علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. د سعودي عربستان حکومت ښځو ته د سیګرټ څکولو او د قطو کولو اجازه ورکړه. د سعودي عربستان حکومت دا ځل نورې مذهبي پولې هم ورماتې کړې. دوی د یوې پرېکړې په کولو سره د دې هېواد ټولو میرمنو ته اعلان وکړ چې له دې وروسته په عام محضر کې سیګرټ څکولی شي او همدارنګه له نارینهو سره یو ځای کیتې هم کولی شي. پرون د کیتو د کولو له اجازت وروسته د سعودي عرب یو شمېر ښځې له نارینهو سره یو ځای راټول شوي وو او یاده لوبه یې یو ځای وکړه. ویل کېږي چې پرون د سعودي عربستان په پلازمینه ریاض کې میرمنو د سړیو خلاف د بلوت په نوم د لوبو په یو ټورنمنټ کې هم د لومړي ځل لپاره د سړیو سره یو ځای راښکاره شوې. دغه راز د سعودي میرمنو لپاره د حکومت له لوري بل ازادي په عام محضر کې د سیګرټ او چلمونو څکولو اجازه هم ورکړه شوه چې په دې کار خلک سخت غوسه کړي دي. ښځو ته دغه ازادي د سعودي عرب ولیعهد محمد بن سلیمان لخوا په ټولنیزو او اقتصادي برخو کې د نوښت په نوم ورکړل شوې ده. د سعودي عربستان حکومت په دې وروستیو کلونو کې میرمنو ته په خورا ډیرو برخو کې ازادي ورکړې ده او اوس مهال په نورو برخو کې هم د ازادۍ ورکولو هڅې روانې دي. حکومت یې دا لوی پرمختګ بولي. داسې پرمختګ د خدای ورکړي. د سعودي عرب ښځې اوس کولی شي چې له نامحروم پرته له هېواده بهر سفر وکړي. دغه راز له نارینه پرته په یوازینی ځان موټر هم چلولی سي، کتې وکړي، سیګرټ او چلم په عام محضر کې وڅکوي، هر کال د رنګونو لوبه وکړي، ریسلینګ لوبې وکړي، د موسیقۍ په کنسرتونو کې برخه هم واخلي. نږدې 2 کاله وړاندې د ښځو لپاره د حق غوښتلو پر موخه د سعودي عرب حکومت یو شمېر ښځې زندان ته هم واچول شوې، خو بیا هم د نورو فعالانو د سعودي حکومت دې تقانع کړ چې رسما پراخه ازادي ورکړي. د سعودي عرب د حکومت په وروستیو پرېکړو باندې یو شمېر هغو سیاسیونو هم غبرګونونه ښودلي دي چې اوس له سعودي څخه بهر دي. دوی د سعودي حکومت په مشر تور پورې کړی چې په دې وروستیو کې ټولو پرېکړو په حیثیت لمن وهل دي، خو په داسې سیمه کې ورته لمن وهل ښه نه دي او ښه نه برېښي. بلخوا د حکومت د غبرګونو سره د سعودي حکومت دا هر څه د ښځو حقونه بولي او وایي چې دوی ورځ تر بله د پرمختګ په لور روان دي. داسې پرمختګ د خدای ورکړي او غواړي چې میرمنو ته خپل ټول حقونه ورکړي او انساني حقونه وسپاري او پر ځای کړي. د یادول وړ ده چې د سعودي عرب د وروستیو پیښو په خبرونو کې د نړۍ بېلابېلو خلکو خواشیني څرګنده کړې ده. دوی نیوکه کوي چې د سعودي حکومت په دې وروستیو کې ډېرې مذهبي پولې ورماتې کړې دي چې نامناسبه برېښي. دوستانو، ستاسو د سعودي حکومت دغه کړنه څنګه ارزوئ؟ راځئ خواږه کمنټونه راسره په ویډیو کې وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک او شیر کړئ. که غواړئ له تازه او دقیقو معلوماتو خبر شئ نو د لمر پریس یوټیوب چینل حتما در سره سبسکرایب کړئ. نور مو په پاک رب سپارم. الله مو مل شه. ښه وخت درته غواړم.